د علیشنګ ولسوالۍ د دوو قومونو ترمنځ څلور کلنه دښمنۍ په دوستۍ بدله شوه. د علیشنګ ولسوالۍ اړوند د میل درې د شلاګل کلي د شیخو او ولاسانی د دوو قومونو ترمنځ د ولایت مقام په لارښوونه او د لغمان د سولې شورا د ولایتي کمیټې او د یاد ولسوالۍ د دینی عالمانو قومي مشرانو په منځګړیتوب څلور کلنه دښمنۍ پای ته ورسېده او د دواړو قومونو ترمنځ په یوه لویه جرګه کې روغه جوړه وشوه. په جوړه شوې جرګه کې د ولایت پر رهبری سربیره د علماو شورا رئیس مولوی عبیدالله الکوزی، د علیشنګ ولسوال قاضی حبیب الرحمن، د سولې شورا د ولایتي کمیټې مرستیال مولوی عبدالحد عتید او د مرکز په ګډون د پنځګونو ولسوالیو دینی عالمانو، قومي او جهادي مشرانو، میرمنو، ځوانانو او په ختی زوم کې د یوناما د دفتر استادو هم ګډون درلود. په پیل کې ښاغلي عتید د خراغلاس ویلو تر څنګ د یادې شخړې او همدارنګه حاجي محمد اشرف بیا د داسې منازعاتو په حل کې د دولت او د ولس د مخورو په رول تفصیلي خبرې وکړې. ورپسې مولوي مظهري بیا د ښکېلو خواو په استازۍ په خپلو خبرو کې د دښمنۍ له دغه ستر عذابه د قومونو په خلاصون خوښي څرګنده کړه او د ټولو هغو اشخاصو څخه چې د دغې منازعې په حل کې قدم پورته کړی او د مننې تر څنګ په ولایتي ادارې غوږ وکړ چې په لغمان کې د نورو داسې شخړو د هواري لپاره هم کوټلي ګامونه پورته کړي. وروسته لغمان والی محمد اسف ننګ بیا د اسلامي لارښوونو له پلوه د سولې او د شخړو په حل او د هغې په ګټورتوب تفصیلي خبرې وکړې او په مخورو مشرانو یې غږ وکړ چې د خپل مشرتوب نقش باید وساتي او د داسې شخړو په هوارۍ کې له بېلابېلو میتودونو او میکانیزمونو کار واخلي. ښاغلي ننګ زیاته کړه چې د خپل منځي شخړو هوارۍ د ټولنیز ثبات او امن په ټینګښت کې اغېزمن رول لري او په هغو سیمو کې چې قومي او خپل خړې او دښمنیان شتون ولري هلته ټولنیز ثبات، امن او پرمختګ هیڅکله نشي راتلی. نوموړي د جوړې شوې جرګې له استازو او د یوناما دفتر له نمایندګانو چې د دغې جرګې تخنیکي چارې سنبال کړې وې مننه وکړه چې د خیر داسې یو ستر کار ته اوږه ورکړه. د یادونې ده چې د یادو قومونو ترمنځ د ځمکې پر سر راولاړه شوې دغه څلور کلنه شخړې کې تر دې دمه دواړو لورو ته څلور تنه وژل شوي او پنځه نورې ټپیان شوي وو چې نن دغه شخړه د لغمان د سولې د ولایتي کمیټې د دینی عالمانو او قومي مشرانو په منځګړیتوب پای ته ورسېده.